بسم الله الرحمن الرحیم راځو نن ورځ موږ تاسو پر الکتریک یا د برقي پلان باندې کار کوو. دا مثلا زموږ تاسو پلان دی، دا هغه اول منزل دی او دا یې هم زیرخانی دي، په دې باندې موږ تاسو کار کوو. دلته موږ لیجنډ لرو، دا یې مشخصات چې مثلا د کندیل دپاره داسې شکل دی، ساکټ دپاره چې موږ تاسو د رادیوالي کې کاروو که نه اکشه د ساکټان چې دي دلته شته که نهشته، د هغه دپاره داسې شکل دی. دا سویچ دی، دغه سویچان نه دي، هغه یو سویچ دی چې په یو څو سویچان په کښي کې د هغه دپاره داسې شکل دی، درې څلور سویچ په کښې کې. دا د دیوال ګروپ دی چې په دیوال پورې داسې اټچ تکوغه ګروپ چې دی سیری، دا د پکې دپاره سمبول دی. او دا رینګ ګروپ دی، ځینې هغه ګردي ګروپان دي، داسې غټ ګروپان دي هم په چت کې دغه کېږي فکس کېږي. او دا هم ټیوب ګروپ دی، غټ ګروپ دی، هغه راډ رقم ګروپ دی، دا هم په دیوالو پورې داسې لوړ پر چت پورې مښلې سیری. او دا هم ټیوب ګروپ دی، دا بیا هم په دغه عصري کورو کې دا رقم چې مثلا دغه چت باندې نقاشي شوي پر دغه باندې په کنجانو باندې ګروپونه ورکړي، دا د هغه شکل دی. او دا هم چینجاور یا هغه عمومي بکس دی چې مثلا د هغه څخه موږ تاسو د موږ تاسو د تعمیر ټوله برخه چې کنټرولېږي هغه په داسې سره دی. او دا هم سویچ دی چې ساده یو بټن لري، لکه وغه چې دی نه موږ زیاتره وخت د شنکو دپاره کاروو. دا زموږ تاسو لیجنډ شو. اوس راځو دلته موږ تاسو دا سمبولونه لرو، ټوله مو ایښې دي، دروازې مو دغه کړې مو دي، دا د هر دیواله دپاره مو دغه کړې ځای پر ځای کړې دي. نو راځو موږ تاسو د زیرخانو څخه را شروع کوو. سیري کله چې موږ تاسو د برق پلان را شروع کوو، موږ تاسو د برق هغه چینجاور هغه د برق کنټرولر هغه شی چې د هغه په داسې ځای کې ږدو چې هغه ته لاسرسی ډېر په اسانۍ سره وي، په سختي سره نه وي، موږ په اسانۍ سره وکولی شو هغه ځای ته لاسرسی وکړو. نو موږ تاسو هغه عمومي دغه چې دی پر دغه ځای باندې ږدو، ځکه چې دلته دروازې ته راننوځي نو دلته ته څه شی اول ځای سره مخامخ کېږي، د ګرده کور برق کنټرولولی شي. لکه اوس چې موږ تاسو په دغه پلان کې لرو سیری، دا زموږ تاسو دغه عمومي برق چې راځي عمومي غټ لینډ دې ځای ته راځي، د دې ځای څخه بیا ټوله پورته څه شي کېږي تقسیمېږي. نو زه راځم دا شکل راخلم، دلته ږدمه دا نور به بند کړو. دا شکل راخلو، دلته ږدو، دا به کاپي کړو، دا ځای به ونیسو، دا شی مو دلته کښېښوئ. دا اول کار مثلا موږ تاسو دا کوو. د دې څخه وروسته راځو په دغه خونه کې لینکشي کوو. د لینکشي دپاره ته کولی شئ دغې خونې څخه غواړي را شروع کړي را شروع کړو. مثلا موږ سره راځو د دې خونې څخه یې را شروع کړو، په دې پلان ته وګورو. اوس که چېرې دا پلان ته وګورو، په دې پلان کې موږ تاسو ډېر لینونه وینو. دغه لین چې موږ تاسو وینو په دغه رنګ چې دی، په دغه ګلابي رنګ سره، دا عمومي لین دی، دا عمومي غټ لین دی. هغه له غټ څه مطلب دا دی چې هغه کوم لین چې دلته چیر شوی دی، دغه یو سیم کوتر یې څو دی، دوې نیمې ملي دي. دوې نیمې ملي په دې خاطر موږ دغه کړی دی چې پر ده باندې ګرده د ګردو ګروپانو د ګردو خون لوټ دا یوه لین ته رانتقالېږي، او دی بل سره دا دغه سره وصل دی. نو دغه عمومي لین موږ تاسو دوې ملي ورته دغه کړو، دوې نیمې ملي ورته انتخاب وو. دا بیا دا رقم کوو چې پر دې باندې د درو څخه اضافي خونې یا د څلور څخه اضافي خونې موږ دا یوه لین ته نه بسته کوو. اوس که چېرې موږ اشپزخانه وګورو، اوس موږ په دا لین کې راوستلی ده، موږ تاسو باید اشپزخانې لپاره جلا لین هلته دغه کړو، ځکه چې په هغه ځای کې موږ تاسو یخچال هم کاروو او ګرمي هم په کښې کې کاروو. او دا رقم چې را تېر شه نور هم داسې چې ډېر برق غواړي هغه شان موږ په اشپزخانه کې استعمالوو، استفاده ورڅه کوو. نو هغه ګر سره کې یو جلا لین ته ضرورت لري چې ته داسې یو دغه جامبک څخه جلا لین ورته تېر کړې، ځکه پر ده باندې ډېر لوډ راځي. نو موږ دغه عمومي لینونه درې لینونه په دې ځای کې استفاده کړي دي. یو لین داسې راغلي په دا اتاق کې داسې راغلي دي، په دې ډول سره تر دغه ځای پورې. دغه یو اتاق چې دی دا هم موږ څه کوو، دا عمومي لین څخه نه دغه کوو، ګر سره کې پر دغه ځای باندې ختمو چې یو دوه درې ځکه هلته اشپزخانه په کښې کې راغلې ده نه، دا عمومي لین پر دغه ځای باندې ختمو. بل عمومي لین مو راخیستی دی، دغه حال ته مو راوستلی دی، دغه اتاق ته مو راوستلی دی، او دغه سره تر څنګ دې اتاق ته به دا عمومي لین راولو. او بل یو عمومي لین دی چې د باندې ګروپانو ته وتلی دی، کېدای شي موږ دلته یو بل ساکټ داسې یو شی هم ورته ورکړو چې بیا د کالو ماشینو داسې شی هم په وچلوو. نو د دې څخه وروسته دا عمومي لینونه شول. د دې څخه وروسته دغه شنه لینونه چې موږ تاسو وینو، دا هغه ګروپان دي چې ما مخکې درته وویل چې په عصري اتاقو کې استعمالېږي. داسې ګروپان په کنجانو کې دغه کړي چې څو ګروپان په یوه بټن سره لګېږي نه، دا ټوله ګروپان په دا شنه لین باندې، دا ټوله په یوه لین سره وصل شوي دي.
ساکټ موږ تاسو په داسې ځای کې ساکټ ورکوو، هغه سویچ نه دی چې موږ تاسو اتاق ته چې راځي اول ستا لاس باید د سویچ سره دغسې وصل سي، څو پرې ته اتاق ته راځي اتاق ته باید روښانه کړي. دا اوس د اتاق دروازه راځي چې کله پر دې اتاق راننوځم دغه سویچ موږ تاسو لرو. زه راځم دا سویچ وم، دا ګروپ لګوای سم، کندیلان لګوای سم، پکپه لګولی سم، صحیح سو. دغه د سویچ موقعیت سویچ موږ په هغه ځای کې ټاکو چې زموږ تاسو لاسرسی ورته اسانه وي. د سویچ دغه سو دا هغه ټولو موبایل انج دا ګروپان په دغه سوله او د جی سویچ څخه دا زرغونه لینونه چې ویني دغه کنټرولونکي لینونه دي چې دغه شان موږ تاسو دا ګروپان په کې دا څه پکو په لګوو او مرکوو یې. د جی څخه وروسته موږ یو بل شین لین هم دلته لرو. دا شین لینونه بیا دا رقم دي په یو اتاق کې موږ تاسو یو ځای ساکټ نه لرو چې هغه موږ تاسو استفاده کړو ټلیفون په چارج یې، دغه رقم یو بل ځای استفاده ورڅخه کمپیوټر په چارج یې. که چیرې یوازې په دا ځای کې موږ تاسو ساکټ ورته ورکړو ملګر د لوړو مثلا پر دا یوه ځای باندې موږ تاسو په اتاقو کې درې څلور ځای ساکټان لرو چې استفاده ورڅخه کړو، نو په دې اتاق کې موږ دوه دانې ساکټان استفاده کړي، یو پر دغه ځای باندې دی یو پر دې ځای باندې دی. دا ساکټ بیا خپله د جلا لین څخه ټوله د عمومي لین څخه دا دغه سوي چې دا لین د لینکه شي ورته سوې ده، د عمومي لین څخه برکو جلا سوي دي. دا ټوله لینونه چې موږ تاسو وینو د عمومي لین څخه برکو جلا سوي دي، دا ټوله په عمومي لین پورې ارتباط لري. که چیرې موږ تاسو په دا چینجاور کې دلته دا رقم خدا بل په برکې دا رقم بټنانه مې چې مثلا ته کولی شي د درو څلورو اتاقو برک په یوه سویچ سره بند کړنه، هغه یعنې که دلته شارټي رامنځته شي نو د دغه ګردو اتاقو برک په یو وارې ولاړ شي، دغه سویچ دي هغه پورته ولاړ شي نه آپ شي. که ته چیرې بیرته آن کړې دا درو څلورو اتاقو ته په یو وارې برک راځي، هغه ټوله شیان په دې ځای کې بسته کېږي. نو دا دغه شی و پسې دغه راډ ګروپان دي چې موږ تاسو دلته یو دانه مو په دغه کوچنی حال به کمه ځای دي، دلته مو یو دانه وصل کړی دي، دا هم په تشناب کې وصل کړی دي. او بیا هم په تشناب کې موږ تاسو یو ساکټ لرو چې کولی شو هلته د کالو ماشین ګیزر او یا هم هغه د اوبو ګرمول لپاره دغه ګیزر دي که نه، او ګرمي او یا هم په دغه کې ګیزران هم وي په تشنابو کې خبرکي ګیزران دي، هغه دلته موږ تاسو ساکټ شو ته کولی شو چې ورته وارې کړو ساکټ څخه استفاده وکړو. او د تشناب لپاره موږ سویچ دوه ځای استعمالوی، سم ته کولی شئ چې د شنه په داخل کې سویچ کار کوي، هم ته کولی شې چې د باندې مثلا ته د شنه په ننوځي اول مخ ته راځي سویچ وای بیا د شنه په ننوځي. ځینې د شنه په نو کې به سویچان دا رقم چې دا ځای روښانه دی ته د شنه په تر ننوځي دروازه خلاصې لکه اتاق ته راځي چې دا راو ګورې پر دا ځای باندې ته سویچ او تور کوي چې څو د شنه په روښانه سي. او دوه دواړه ځایونه موږ تاسو په دې کې ګروپ کارولی سو، هم د نن هم د باندې په دې پلان کې موږ تاسو د باندې سویچان کار کړی دي. د جې څخه وروسته اشپزخانه ده، په اشپزخانه کې وینې د دغه اتاق په اندازه له موږ تاسو دلته ډېر ساکټان کار کړی دي، درې دانې ساکټان مو کار کړی دي چې کېدای شي درې دلته یو ځل راځم اختیار جوړمه، دلته مثلا راځم داسې یو بل د برق منبع استعمالوونکي منبع دلته یو شی جوړمه دلته یو بل شی جوړمه نه، درې څلور شیان زه په تشنابه په دغه کې اشپزخانه کې کاروم. او دا بیا هم سویچ دی، د سویچ په واسطه موږ کولی شو چې دا دوه ګروپان روښانه او بند کړو. د جې لین په واسطه دغه سوي دي، نو راځو دا نور هم په همدې ډول سره ځي. نو راځو دا خو دغه سویچان و چې موږ وویل چې دی په خپل ځای کې یو ساکټ هم لري او درې څلور سویچان اضافه لري چې درې څلور ځایونه ګروپونه نور لګوي. که چیرې موږ غواړو چې یو ګروپ روښانه کړو د هغه لپاره بیا موږ تاسو داسې سویچ کارو، صحیح دي؟ داسې کامیته ورته شکل لري چې مثلا یو دغه یوازې لري سویچ لري لکه هغه سویچ چې موږ تاسو وینو، ساده راځم زه داسې سویچ وم چې شنه ته ننوځم هغه ماته روښانه کېږي، نور دی دغه نه لري. نو دا زموږ تاسو د برق پلانو راځو کار باندې کوو. راځو لومړی د دې وتاک څخه د دې لپاره چې اول زه راځم ته دغه ګروپان ورته کار کوم، نو زه راځم داسې یو شکل جوړوم په دې ډول سره، دلته به زه یو رنګ ورکړم داسې یو شین رنګ ورکوم. د دې څخه وروسته آفسیټ اخلم 0.6 په اندازه سره، دا مې اتاق راخیسته دغه کړله. او بل آفسیټ اخلم 0.05 په اندازه سره په دې ډول سره. دا شی زه سبا کوم ډیلیټوم، دا شی مې جوړ کړي. د جې څخه وروسته راځم لاین اخلم چې زه دې په مساوي برخه باندې وویشم په دې ډول سره، بل لاین اخلم پر داسې. اوس زه راځم پر دې ځای باندې موږ تاسو ته څو دانې دغه لرو، درې جسمونه لرو. دا د اول پلان باندې موږ اخلي قرار زیرخانو پلان موږ اخلي، زیرخانو پلان سره چې یو بل پلان موږ تاسو کار کوي پر زیرخانو باندې کار کوو. چاري اوس سپاشي پر ځخانو باندې کار وکړو، صحیح دي؟ دواړه یو شی اوس راغلي پر دې باندې کار کوو. ښه، دا خو موږ دا پلان دغه کړی دي، دا فلور پلان دی که نه؟ دا به راسو دلته دا مازي فولډر ته په جای واړي، ستا کمپیوټر ویروس لري چې دا مازي دغه را خلاص کړي د هغه ټوله واړي یو دغه دي. دا ډېر ځای پانی اسمي
زه قانون کاتم ولې دا څه وکړ کوم سره دا به یو څه زما په پنجه دا وسه سیسو راتلو اول پر دې وتاک باندې کار کوي نه دا سی یو لاین مووالی دا غسه خبرو سره زو یو سټرچ لاین مووالی چې زه دا په درې برخه باندې وویشم دا یو لاین کنه دا جس خبرو سره مرته سپاینټ وایو ډرامې نیو کې پاینټ ډیوایډو دا زر اعظم پر درو برخه وویشم نو زو په څلور کوم کنه پاینټ نمبر میجو فارمټ مینیو ته راتللو ته پاینټ سټایل مور درلو دی پدې دا سره سېری خدا زای باندې موږ یو پاینټ نه راوسته باندې دا پاینټ یو څنګه جدي کنټرول نیسو د دې پیسې سره دا څه پکو یو څه لري کوو او دا هم دا غره کم کنټرول سره نیسو د رپی د یو کی څو سره سره دا سره یو څه لري کوو پدې دا سره او اوس راځو موږ په دا لیجن کې خپل ټول شیان لرو هغه څه پکو تر اخره یو کاندیلانو ری یو پکالرو نو راځم کاندیل سلیکټو مزه اوس راځو دا کنډیل استفاده کوو دا اوس پارټ پارټ نو دا موږ څه پکو ګروپ ته بیواري واړو ګروپ لرو ما یې ګروپ پر باندې وو نور نو راځو دا یې څه پکو کټ کوو سی او دا یې سلیکټ کو اتر دا ما بنز یو ونیسو راوړې کو پر دا ځای یو لیک شی شو یو دلته شو دا تا کاپی کې ملټیپل لرو کړی دي موږ ته دلته ملټیپل درلودي سیسو دا شی موږ شیشوی د دې څخه ورسته راځو لومړی خبره دا ده چې د دې د سکیل په معنا کې سکیل یو څه غټ دی هغه کولی شي موږ ته سکیل څو پښنې کوو دا غږ سکیل پروا نه کوي تاسو دې کټ کو راخلو دې څه سیسو دا دې ډول څه سیسو دا کار چې موږ کې د دې څخه ورسته پردا کنجان باندې موږ ته دا ګروپان لرو دا ګروپان لرو دا به زه د دې سکیل یو څه پښنې کوم دې سکیل غټ دی صفر اشاریه پنځه دی کوم اما اوس به راځو دی په کاپی کو تر دا ما بینز یې ونیسو پر دې ځای یې کوم دا مو تاسو مو کړی سیسو دا کار مو کې داله نور زموږ نه دی په کار دا ګټه څه پکو استکوي د دې څه خبرو سره زموږ مشتو دا شان خو مرته پر کړل نور نو دا ګروپانو پر کړی دي یو سویچ پاته دی یو بل چې شپات دی یو دا لاین پاته دی کنه بل ګور چې مشتو ساکټان پر کوم ځای باندې لري یو ساکټ دلته دی یو پر ځای ځای دی یو پر ځای ځای باندې دی پر ازو ساکټان پر کو دا ساکټ دی د جزای څخه راخلو مرتوز دارو چیټ کړی د کنار ځای چې په کاري هغه د کو او د زرا سم دی په پټ کې تر دا ځای دی ونسو دا ځای یې ساکټ تر کوو دا ساکټ پر دا ځای باندې او شکل ته ګورو دا غو مطابق هغه ساکټ راخلو دا یو سره یو بل ساکټ دی او یو ساکټ پر دې ځای باندې دی نو نو بیا راځو یو دا ساکټ راخلو دا کوم دار واخ سره اوس مو کچیر مرته سورته ګورو دا غلاین چې دی دا غلاین نور اضافي دی کچیر مو دا غلاین ته ګورو دا غلاین نور اضافي دی بیا څه پکوټ کوم کوو یې چې ټول
صحیح سو دا لاین اوس په دې ډول سره راغلی دا زموږ توس د دې وتاګ دغه سو اوس پر دا ځای موږ توس یو سویچ هم درو سویچ راخمو ښه سویچ چیرې دی سویچ په دې ځای راوخلو هغه مې دا کړی دا به یوازې کاپی کو دلته بیا راوړو اوس په دې کاپیانو څلور رنګ سره راخلو سراجو مشتوز دا سویچ کارو دا دو کارتی کو یہ زائی دینا سب کو دا دائی کورا بر پیچھ دا مشکل گیا تا دا کار خو اوس سیری جس خبرو سره زو اوس د دغه سویچ څخه ټول لاینونو ته مشت لاینونو کښو اول به دا شو کو د دغه ځای څخه به یوار عمومي لاینونه کښو نو راځو پولی لاین اخلو دغه څخه خبرو سره زو رنگ ورته چینجو د دغه ځای څخه یو لاین اخلو دلته مشت کوسلرون کې دایروي و داسې خو دغه لرو لاینونه لرو دا په اصل کې هلته چې کاریږي په دا رقم شکل نه کاریږي دا سټرایټ کاریږي دا یوازې په دې خاطر چې سره ګډ وړ نه سي او په دې خاطر داسې کوسونو داسې شکل یې جوړ کړی دي صحیح دي داسې فکر مو کړي چې دا بیا په ساحه کې هم دغه رقم به کېږي هغه رقم نه ده پکې جوړ دا لاین هم چې زه پر دا ځای باندې کلیک کوم بیا داسې وړم دا فاصلې د دغه پر دغه دیواله باندې دا داسې ځي په دې خاطر دلته داسې زه وکړم چې بیا ته سره ګډ نه سي نه دا خو د دغه لاین د زرخانې لاین پر جې باندې کوم د لوړ مسته نه موږ تاسو کولای شو چې دغه لاین هم څه وکړو موږ ته راکش کړو استفاده وسو که چیرې بیا دې پلان کې دغه کولی د جې لپاره بیا موږ تاسو دغه لاین یوازې دغه کوي چیرې دا شکل موږ تاسو په دا ځای کې درلودی په اول منظر کې مو درلودلی چې هلته تشنابونه هم شته او اشپزخانه هم شته نو د هغې کې بیا موږ تاسو لاینونه داسې کشولی تر دا ځایه پورې مو دا لاین بیا وي د دې څخه وروسته بیا راتللو خو اوس وټاکونه کم دي کېدای سي ډېر استفاده د جلې نو سنو اوس مات وای لاین سیمه استعمال که چیرې وټاکونه ډېر سي او استفاده هم زیات وي نو بیا موږ تاسو په هغه وخت کې بیا څه کوو بیا درې څلور لاینه د جزای څخه کشو او یو لاین موږ تاسو دلته دغه د باندې لپاره د لوړ نه په دغه ځای باندې یو عمومي سپیچ چې دلته کوم په فارم په لګېدل صحیح دي کم ځای؟ چش کتن نکی؟ او دا خدامانه د ریس داسره مستوي دي نه داسور اوس هغه د لیز باید کته نه کی پیا دا هغه د لیز یا او چې مخکې کوم چې د لیز په دې څنګه ما دا شه یا نو دا لنج درځي زه را کښ سوې دي دا خو دا ګروپ چې دی دا لنج دی دا دون برق نه غواړي نو مو ملي څه کوي چې پر دا ځای دغه کیږي او کته مثلا کچیر دا رقم د جېز په دغه شي استفاده کوي ته کولای شي دا لنج دا رقم راوړي نه دلته کولای شي پرې یو کوچنی لنج جېز سره چیر کې یو ګروپ لګیدا چې خو پر جېز ډیر نور نه دغه کوي نو دا زموږ تاسو پرې لاینونه سپل وسته چې څخه وروسته موږ تاسو راځو دغه سپیچ څخه نور لاینونه دغه ګروپانو ته راولو هغه لاین زه راځم مثلا په یو بل رنګ سره شیم په زرغون رنګ سره مثلا د شیم پول لاین و واخستی چې څخه وروسته راځو پول لاین دی په پول لاین کې موږ تاسو د تکنیک وو په دې څخه وروسته راځو ای انټر کوچ دا هغه شکل واخلي آرک په پولیلان کې موږ تاسو آرک ویلی وو که نه او یا هم موږ تاسو راځو دلته دغه شي څخه هم استفاده کوو دا شی مو واخېستی دغه زه پر دې باندې کلیک وهم پر دا ځای باندې کلیک وهم او دې څخه وروسته راځم ډایرکشن وکړو کوم دې ډول سره
بیا راځم پر دې باندې کلیک وکړم. کې تر راځم دا څه شو ته وکړم. اوس که چیرې مثلا دا خو شپږ دانې ګروپان موږ په یوه سویچ لګیږي، موږ اوس کولی شو چې درې دانې ګروپان په یوه سویچ ولګو، درې دانې ګروپان په بل سویچ ولګو. که چیرې دا رقم شی موږ غواړو نو هغه بیا موږ څه کوو، داسې یو شکل ورته جوړو. لکه په دا دهلیز کې چې موږ تاسې وینو نه، دغه ګروپ دی، دغه ګروپ دی، دغه دوه ګروپان زه په یوه سویچ لګومه، مګر دا څلور ګروپان چې زه دلته په بل سویچ باندې لګوم، نو بیا زه دا رقم شکل ورته جوړوم. دا خو دا معنا لري چې دا ټول چې څه په یوه ګروپ په یوه بټن کې ترلاسه کېږي. نو دا زموږ اوس د دې اتاک ده اوسو صحیح سو، دا د برق پلان سو، دا یې ساکټان سوله. د دې څخه وروسته راځو تشناب ته. تشناب ده مثلا راځو دغه را اخلو، ښه دا بیا دلته راغلو، دلته به راسو. د دې به هم سکیل کوچنی کړو ځکه چې غټ وي. صفر اعشاریه پنځه دې به اوس کاپ کړو. د دې لپاره موږ تاسو یو بټن لرو پر دغه ځای باندې، نو هغه دغه شکل دی. دا به پسې کاپي کړو. زه مثلا دا د باندې کاروم، دا به پسې روټیټ کړو. ښه دا هم وکړو. موږ خو موږ تاسو نه دی ویلي کنه، دا به روټیټ کړو. جه څه په ورسره راځو، بیا آرک ته راځو. دا غږ ځای څه په لاین اخلو، دا هم څه په دې ځای څه درکې، دا سیر په څه درکې، دا په دې باندې ولګي سیر. جه څه په ورسره راځو، دا غږ دالېسته په دا لیست کې موږ تاسو دا غږ رقم شکل کار کوو. لکه څنګه چې په دا غږ دغه کار وکړي، دلته چې کار وکړي بیا راځو یو ریکټینګل اخلو. اوس به دا افسیټ کړو صفر اعشاریه شپږ پنځه سره، صفر اعشاریه صفر پنځه پنځه سره. په دې خاطر زه صفر اعشاریه پنځه وکړو چې ما زه لین معلوم سکه نه، دا فاصله فاصله کې په دیوال کې دا لین او د ساکټانو لین نه. دا چې موږ هغه کې د جس خو وروسته بیا راځو دغه ګروپان ورته ځای پر ځای کوو. دا ګروپان هم په همدغه ډول سره ورته برابر دي. دا دا بیا راځو یو لاین اخلو. که چیرې موږ تاسو دا تاپ دې دغه ته وګورو، یو شی دغه دی که نه، نو ما یې زه به وکړو دا شی به داسې را کاپي کړو. بله خبره دا ده چې موږ تاسو دلته دوه دانې پکې دي، یو کندل دی ځکه چې دا حال دی، حال نه کې غټ دی، نو باید یو څه هوا په کښې کې ډېره وچلېږي. نو موږ تاسو به دا داسې کاپي کړو دغه ځای ته. دا مو کاپي کړي، باید دا به کاپي کړو. کیس ولې یو دانه کنجل شو. له دې څخه وروسته راځو ساکټان ګورو. ساکټان په کوم ځای باندې دي؟ دلته زموږ یو دلته دا دوه سویچ لري، یو سویچ پر دا ځای باندې، یو سویچ پر دا ځای باندې. ساکټان یو دا ساکټ دی، دا ساکټ دی.
دلته دوه ساکټان کار کړي، ته کولی شې یو دانه بل ساکټ دلته هم ورته اضافه کړې. که نه راځو سور مورته به درې ساکټان ورته واخلو. راځو ساکټ اخلو. دا نو د هغه ځای د ضرورت په اندازه ورکول کېږي چې څومره په هغه ځای کې ضرورت وي. نه یو داسو خو نو خپل سویچ ستا که نه پر سویچ کې هم یو دانه د هغوی ساکټ ځای وي. نو د هغه دوه د هغوی راځو ټریم اخلو. اوس دا وسته کړو. اوس راځو سویچان وکړو. یو دانه دلته هم وژغورو. دوه دانې لرو که ترته ګورو. یو پر دا ځای باندې دی، دا ورسره کېږي. یو پر دا ځای باندې ما پر هغه ځای راو. یو دانه اوس دلته لرو. اوس به راځو بل سویچ ته. اوس د دغه سویچانو څخه د یو نه بدل from the connection da galen she ya da kham galen di was kachir mushto sudur da kham mushto spada galen da kire di na bi dil to da switch di da yo switch je tara galen di da ga chola chola chist pa da galen ba di na da bi galen to zurat nas ta kachir da to tash na kay da yo da bar sar jdi connect di na da am ka tash na ke parwa na ke che bi ata da sh malum se kachir da ra kam sh na ke la ka no اوس دا دا دوه ګروپان چې دا سره کنیکټ نه دا ویني په دې ترتیب سره راغلي. او دوی چې بیا په لګېږي بیا دا زرغونه ورته راغلی. صحیح شو. دا سو د دې وتاک بر له دې څخه وروسته بیا راځو دې وتاک ته. دا هم په همدې ډول سره راځو. داسې یو شکل سلام علیکم.
دا به یو څه داسې ورڅخه لېرې کړو، کنټرول نیسو یو تیز په واسطه سره جوړوو. بیا ایروکیز نه دي، دا څلور نشانونه چې لږ د جه په واسطه سره بیا ته کوای چې شریفه ته حرکت ورکړي. راځو په حرکت کړو. راځو اوس دلته بیا ساکټان کړو. ساکټان په کوم ځای باندې کراله دي؟ یو دلته دي، یو پر دا ځای باندې دي. دوه ساکټ دلته شوله، یو په مده په دغه خپل اوډر کې دغه دوه ساکټ دغه کفایت ورته کوي نه. نو راځو ساکټان ورته ورکړو. شکل دې ګور بیا د هکو کنه زموږ څه جوار دا رقم دي، نو دا چشتي پر جوار نصبېږي. نو دا هغه راخلو چې د هکو پر دا ځای باندې نصبو کنه. سېسو اوس د دې څخه وروسته بیا موږ تاسو لاینونه دي ښه دا ګروپان کومه پاته دي دا څلور شپږ لاینونه. دا د جې اتاق لنګه شو سوله د جې څخه وروسته راځو دی اتاق ته. دا بیا په هغه ډول سره کار باندې کوو. کمانډونه چې وینې دا پاینټ موږ سپوري اوس څوره استفاده ورڅخه کوو په څو ځایو کې استعمالو نه. هغه رقم که چیرې موږ تاسو هغه ګردې زینې درلودلی په هغه ځای کې به یې استعمالو. په دې ځای کې موږ دا استفاده ورڅخه وکړو. د هر کمانډ چې د هر ځای د ورن ډېر ډېر استعمال ځایونه لري. او په کمانډ کې چې بیا موږ داخل لاړ شو بیا موږ تاسو ته نور وسایل جوړې. اوس که چیرې موږ ساده پاینټ ویلو چې پاینټ چې ساده یو ټکی دی موږ داخل په کښې لاړو نو ډیوایډ په کښې کوې میجر مو په کښې وایو ملټیپل پاینټ مو ویله. موږ تاسو کارونه هغه داخلي کمانډونه را اسانه کړل یوازې د پاینټ ویلو نه کړه اسانه. تازو کاپي اخلو. شي سور ازو دا ګروپ سکټ کو.
دا خو موږ تاسو دا ګروپان کار کوله دا رقم ګروپان کېدای شي موږ سر ځای ونه لرو داسې دیوالي ګروپان ولرو هغه بیا موږ تاسو څنګه استفاده کوو هغه هم ډېر اسانه چې موږ تاسو هلته شکل لرو دا مثلا دیوالي ګروپ دی دا راځو کاپي کوو یې زه راځم په دا اتاکې ودانه دیوالي ګروپ هم استفاده کوم نه دا یې ځای به استفاده کوم چې سویچ ته نږدې وي دا به زه دلته کښېږدم یو وارې دلته به کښېږدم دا ګروپ هم څنګه څه پکو دا غلا مشه سر مې نس خلاص ښه دلته ښه ښه ګروپ ښه دا کمانډ شه دا کمانډ کوم څه نه دی ویلی وای دا داسې کمانډ دی اوس که زه چیرې مثلا دلته لاین واخلم داسې یو شکل جوړ کړم دا که زه چیرې مثلا کاپي کوم کاپي مې واخیستل دلته مې راوړې یوه دوه مارې که زه راسم بیا کاپي ووم زه به دا شکل ټوله سلیکټوم بیا به دی کاپي کوم دا داسې کمانډ دی چې دا ټوله څه به کوي یو جسم ورته جوړوي اوس ما دا ګروپ کوي دا مې ګروپ کوي اوس چې زه راځم دی کاپي کوم دا ټوله چشتي په یو جسم واوښتي که زه سی یو کاپي ووم هسې دا چشکم داسې یوه نقطه ورتوم دا چش شو په یوه جسم باندې واوښتي اوس دی فارټ فارټ نه دی برخو برخو باندې نه دی ویشل شوی دا داسې کار کوي صحیح شو ښه دا زموږ تاسو ګروپ دا به هم راسو کاپي به کو دا کمال مو نو ویل په دې خاطر دا یو مشکل پښه کې وو دا مثلا زه راځم پر دا ځای راځم کوم دا مو ګروپ راځي نو راځو سویچ اخلو سویچ دا سویچ استفاده کوو سویچ به دلته کښېږدو له دې څخه وروسته موږ تاسو ساکټان اخلو ګورو څو دانې ساکټان لرو پر دا ځای پر دې ځای پر دې ځای دانې ساکټان لرو ما راځو ساکټ ته دا ساکټ به کاپې کړو او سر از اون چیم اگه زپی لین چه مشت از داره کوه اگه صفه کوه استکاویه دا لین مثلا یه زپی دیده از اون صفه استکاویه سیدی؟ دا اوز مشت از داره سویچ چانس وره نو سر از اون داره ساکی چانس وره سویچ صفه مشت از لین کشو رازو آر کخلو اجیه صفه ورسته دا کمانډ زه په سپیس باندې هم درته اخیستی شم دا هر کمانډ چې زه سپیس وم هغه دی دغه ارک نه اخلي هغه دغه چش دی دغه 3 پوینټ ارک ته ځي نو د دې لپاره چې زه بیرته دغه ارک ته راسم نو زه به څه کوم دلته پر دا ځای به زه کلیک وهم نو اوس راځم دا کلیک وهم موږ چې دلته یو ګروپ کار کړی و که نه راځم دا داسې دغه کوم بیا راځم د کې لپاره دغه ځای څخه لاین کښوم صحیح شو دا خو موږ تاسو دا شی جوړ شو پر دا ځای باندې هم موږ تاسو کولی شو چې یو ګروپ ورڅخه دا رقم لکه څنګه چې موږ دلته کار کړی دی داسې استفاده کړو او زه به دی راکاپي کړم دلته خو زه اوس دی ګرده دغه روان یم پر ترتیب روان نه یم پر مرکز پر تیب باندې نه یم ولاړ که زه غواړم دا مرکز باندې بیا جوړ کړم نو بیا موږ تاسو داسې یو لاین وو بیا دی څه به کوو کاپي کوو یې که غواړو داسې ډېر دقیق ولاړ شو نه نو بیا زه راځم د سنټر باندې دا څه به کوم داسې دغه کوم نو د هغه څخه وروسته راځم آر تخلم په دې ډول سره او راځم دغه یو سویچ کاپي کوم تیږدم او دا روټېټوم صحیح شو دا را ده نه وسه کولای شي چې دلته سویچ هم استفاده ورڅخه وکړي سویچ لکه دا نور چې موږ جوړ کړل نو دا اوس موږ تاسو د برق پلان چې برق پلان موږ تاسو په دې ډول سره استفاده کوو صحیح دی
او دغه پاتاسو دغه دوهم پلان چې دی پر دې دوهم پلان به تاسو کار وکړئ دوه منځل پر پلان باندې هغه دغه هغه دسته پی ډی فایل استه پی ډی فایل لته ما درته ښه شوې پر دسته باندې په دازي فولډر کې پروت دی دلته پروت دی اټوکيد به زه درڅخه ډیلیټ کړم دا مثلا د دوه منځل پلان دی صحیح دی او دا بل شو هغه د اول منځل پلان دا اټوکيد فایل به زه درڅخه ډیلیټ کړم تاسو به کار باندې وکړي او دا یو اټوکيد فایل چې لاندې یو سره پروت دی دا شان پرتی دا د پښتو ریسکو په پښتو جوړولای شي شیفونو خاصلی دا لاره کم دي چې دغه مطابق باید جوړ شي دا و کې هغه خپل شیفونه لري لکه د سویچ دا مثلا دا سی روز دغه دی هغه خپل شیفونه لري یا دا شیفونه د ریکیج ما سره سپه ده کې بیا به زه په بانک ما دغه ته واچول پلاشته هغه ویروس ورلی ډیر خراب سور دی دوه سوه اینجا تقریبا مختلف شیپونه دي هغه هغه شیپونه بیا زه درته درکړم صحیح دی دا به زه دلته الکتریک کامر ته سیو کړم